سلامونه ملګرو، زه په یونیورسيټي کې وم. فکر کوم د نن یو 15-16 کال وړاندې چې ما د پړومبي ځل دا پته ولګېده چې جونیل یا سړی ښځنه سړی دی، دغه ملنګ شاعر ډېرو ته کېدی شي دا ستونزه وخت په وخت راپېښه شوې یا په ابتدا کې. بهرحال دغه ملنګ شاعر په نننۍ ورځ په کال 2002 کې وفات شوی و، په 1931 کې په کال یعنی 1931 کې په امروها کې پیدا شو. رئیس امروهی د ورورو یو فلسفي سید محمد یا ډاکټر محمد تقی، دا د ورورو زاهده حنا د ښځه وه. بهرحال د ده د ژوند حوالې سره یو ډېره مهمه خبره چې د ده د وینا مطابق دی د 8 کالو په عمر کې مین شوی، یعنی صرف د 8 کالو عمر کې، او هم په دغه کال باندې د شعرونه ویل شروع کړي وو. نو نن د خدای بخلي د مرګ پوره 40 کاله وشو. په نننۍ تاریخ یعنی 8 نومبر 2002 کې په حق رسېدلی اروا دې خاري پسماندګانې، خو ظاهره خبره ده زاهده حنا ده. زاهده حنا د ده کور والا وه یا د ده ښځه وه، او ډېر یو ملنګ شاعر و، ډېر رومانټک شاعر و. اګناسټیک یا د ده د عقیدې باره کې بیا مختلفې خبرې، یا د ده فلاسفي د ژوند هغه بیا اوږد بحث دی، خو د ده د ژوند باره کې دا خبره ډېره هم ده چې دی صرف د 8 کالو په عمر کې مین شوی او د 8 کالو په عمر کې شعرونه لیکل. نو داسې معلومات و د جوانیلیو باره کې چې د غوښته مې در سره شریک کړم. کورم ودان د وخت راکول.